د فلسفه درس حواله سره دې د پاره چې زه لږ دریات کم چې مونږ وجود نه روان شوی وو، بیا مونږ جمادات نباتات حیواناتو باندې خبره کړې وه، بیا مونږ د فلسفه ما بعد طبعیات کائناتی اسرار رموز باندې خبره کړې وه، دې د پاره چې د دنیا کې څه هم روان دي دا څه اسی نه دي روان، دنیا کې اور کوټه شی هم چې ور باندې رنگ لګېدلې وي او دوه شیانو په یو ځای وي، نو مونږ وایو چې دا هم د څه نه څه سیشي ټوکړه ده. نو د دومره کائنات او د دومره منظم انداز سره د ویښته چې روالې دې باندې غور وکې، د اوبو یوه قطره روالې او په دې باندې غور وکې، ستا غور قابل قبول نه دی. د غور نه مراد زما د یو ماهر حیاتیات غور دی چې چا په قطرې کې پی ایچ ڈی کړی وي. اندر ہی کتا سدا یوٹیوب کے گوگل کے ڈیپ اسٹڈی آف ڈراپ آف واٹر فار ایگزامپل نہ سو شی نہ بتاؤ تراشی اندر ہی یومی گیر والا دغا اسٹڈی ہوگا، اندر ہی یو پلانٹ روالا دغا اسٹڈی ہوگا، اندر ہی یو گٹ روالا دغا اسٹڈی ہوگا، ہر یو شے وہ تا پا دی خبر باندی قائل کی چی دا دمر تنظیم بغیر دا منظم او منتظم پا وجود کی نشرات لے، ہر یو قطرہ ہر یو قدم دا تحقیق او دا غور ہر یو لحظہ پا دی خبر باندی بتا قائل کی چی دا سمر علتون پا دنیا کی وجوہات و اسباب دی، دا بغیر دا موجه، دا بغیر دا مسبب، او دا بغیر دا علت العلل اڑو ممکن نہ دے. اس دا دومره وجوهات چې دی، یو دا کار دی د وجه نه شوی دی، دا کار دی د وجه نه شوی دی، دا دی د وجه نه شوی دی، دا الله رب العزت ته خبره رسی. کوم خلق چې وای باس دا هر څه خدای کوي، دا غوی مراد علت العلل وی، او دا خبره اولیاء کرام سره زیات خوند کوي، ځکه چې when they say it they mean it. حکم یو شی چې په دغه اسبابو کې یو سړی ډېر زیات سطحي وي، د دنیا په امورو کې ورک وي، واغه دا خبره زده کړې وي چې هر څه خدای کوي، نو دا خبره ښه ده، خو هی ډز ناټ مین اټ. نو دا سړی داسې ولې وایي؟ هغه د اعمالو ذمهداري نه، نتایجو نه، د تیښتې لارې اختیارولو دپاره دا وایي چې بس دا خو هر څه الله کوي. نہ د دې سړی نظر چې کوم دی حقیقت کې په دنیا دی، او دا د ځان پټولو لپاره وایي چې هر څه الله کوي، کدرې ډزم وږي وایي دې کې زما څه غلطي وه، دا خو الله وکړل. او کوم یو بزرګ یا عالم یا محقق یا ډېر مخلص سړی دا وایي چې هر څه خدای کوي، نه دنه مراد د هغه علت اولین وي، اولین علت وي، خو د هغه علت د وجه نه، د وجوهاتو او د اعمالو نتایج نه تېښته نه کوي. دا اولنې تمهید معارض کو. عزیزانو موږ دوه شیانو باندې خبره کړې وه چې دا انسان صرف د جسم نوم نه دی، په دې کې روح هم دی، او دا روح ته ساده انداز سره دا ویل چې دا نه وینو سړی مړ شي دا کافي نه دی، بلکې د ده یو پیچیده تشریح دی چې موږ ور باندې خبره کړې ده، دوباره یې نه وایم. نو انسان یو جسم دی بل روح دی، نو انسان دپاره ضرورت هم د دوه شیانو دی، د خوراک سکاک، او روح د پاره د یادګیرنی د عبادت. دا دوه شی نشو، خوراک سکاک وخت سره سره ته ځان ته اسانه یې، دې ته ارتفاق او ارتفاقات ویلې کیږي. روح ته هم د خوراک ورکې د پاره به ته لار اختیار یې، نو تا جسم خو ته ګورې چې ما ته څه شي ضرورت دی، نو ته مختلف شیونه خورې سکې حاصلوې، وخت سره سره ځان ته ژوند اسانه یې. خو روح خو ښکاري نه کنه، روح ته د څه شي ضرورت دی مونږ ته به څوک وایي؟ نو د روح هغه د خوراک زمونږ په جسمونو کې دننه پروت دی، خو مونږ ته به ښایي دا څوک؟ نو مونږ ته به الله او رسول ته ښایي. اوس مونږ روح ته خوراک نشو ورکولی ځکه چې روح مونږ ته ښکاري نه، نو الله رب العزت روح ته خوراک ورکول دا په فارمولې کې راګیر کړل. مثلا دا دی که یو ان پڑھ سړی دی، دی په دې نه پوهېږي چې اعمال نامې کې به زه ځان ته لیکل څنګه کوم، دی په دې نه پوهېږي
چې زبه د خپل مونږ قیمت څنګه زیاته وم دی په دین پویږي چې زما روح ته به خوراک څنګه ملاويږي دی په دین پویږي چې آخرت کې به څنګه کامیابېږم دا پیچیدہ نفس ناطقہ نسمہ روح حقیقی اخلاق اربعہ اور اندرنگی اخلاق اربعہ اندرنگی جواہر اربعہ پدی تفصیلات دے نہ خبر لگا سنگ یو معشوم الگ دے شغت تو وہ کم زی کی ٹو مالک لے دے ون مالک لے دے تھری مالک لے دے نائن مالک لے دے نو دینا باہر تنو زے اگر تھری نائن سیون او فائیو پیج نہیں ننو نو اگر تا گڈی کے خود جی گولے دی گڈ نہ باہر مزہ دے پدی نہ پوئے گی چولے باہر نظم خستہ پذین کی وہ خبر اشتہ دے دے باہر لاٹ شینو او بس وزی او بوتا بو غرزی گی سیشے بھی اخری او سوک بوتا نقصان ورسی زمونگ ستر کی دے دنیا دا پار دی زمونگ ستر کو باندی دا آخرت شیون نخ کاری مونگ دی ستر کو باندی خیٹ ڈکو خود دی ستر کو باندی مونگ دا روح خیٹ نشو ڈکو لے نو اللہ رب العزت مونگ تداوی لی دی چیزا تاسو تا نخ اگدم دینا تاسو باہر نوزے احکامات عبادات دا هغه نخی دی چې خدای مونږ ته پګوتی کړی دی چې روح ته د کوم کوم وخت خوراک ضرورت دی ډاکټر درته وایي کنه دا ګولی به په دې ټایم خورې دا ګولی به په دې ټایم خورې دا شی به خورې او دا شی به نه خورې په دې ټایم به وده کیږي په دې ټایم به نه وده کیږي دا کار به کوي او دا کار به نه کوي هغه ستا په جسم باندې پوهیږي الله رب العزت ستا جسم او روح په دواړو باندې پوهیږي نو الله رب العزت مونږ ته دا ویلی دی په دې ټایم په پاسې مونځ به کوي او دا مونځ لپاره به اودس کوي کال کې یو ورځ چې دی هغه به روژه نیسي او چې اوس دوی حج به کوي اندرنګ بیا آداب دي چې غصه کینه نفرت حرص دا هغه امور دي چې کله دغه شیونه وي نو بیا ستا د روح معده خرابیږي نه د شیونو نه به ته ځان ساتي لکه څنګه جسم کې دا خوراک بنا کے دا بنا کے زکا چی دی سرستا مائی دا خرابی حرس کینا بغض نفرت حرام خوری دا بولی نا کے زکا چی ستا دا روح خیٹ خرابی کی باب ستا نیک عمل علتا زینا ستا نیک عمل کا سنگ سخا خوراک منگو کو یا بد ہضمی کاروی اگا منگ الٹی کو خوراک خو موکڑو خو الٹی شی شی الٹی شی نو اگا زمون وینا نا جوڑی گی اندر گی کئیو نیک عمل تا کوئے خدا نیک عمل ظلم سره کوي نیک عملم کوي ظلم کوي حرام خوري کینا غصه الزام تهمت راشي کوي دا غا عادتونه د چې وی او نیک عمل کوي دا نیک عمل چې کله ستاد اعمال نامې خېټي تزي چونکه بدی کې تا زهر شامل کړي دي دا عمل خالص نه دي ستاد اعمال نامې خېټي نه بد دا شی داسې الټکیږي لکه څنګه ته خوراکو کې ستا خېټي نه بار الټکیږي تاسو ست حدا نه دی بکر چې تاسو دا وایي چې د روح خېټه کومه ده د عمل نه مې خېټه کومه تاسو پیږئ چې صرف یو مثال ورکوم چې کله په دې مثالونو باندې مونږ پوه شو نو بیا چې کله تاسو مونځ هم کوئ تاسو په ذهن کې به یو پیمانه جوړیږي چې دا مونځ کې زما توجه نه او برابري مونځ کې زه غصه ومه مونځ کې ما داسې داسې وکړل ما خیال دی دغه عمل نفس ناطقه ته روح ربانی ته روح حقیقي ته زما عمل نه مې ته ونه رسیدل تاسو په دې پوهیږئ درجے پہ معاملے کی بم تاسو پیے گئے اندریں گی دا عبادت و دا تلاوت پہ معاملے کی بم تاسو پیے گئے دس رب زمونگ دا عمل لگا قدر و قیمت زیاد شی عزیزانو دا دویم تمہید شول وز سبق طرف ترازما او ساسو توجہ غوارما نن سبق مونگ دو شینو دا پاروائیو نن سبق کی مونگ دو شینو زدکو کمال ستوائی او دا کمال بسنگ حاصلی گی کمال ستوائی دا کمال بسنگا حاصلی گی سعادت و نیک بختی ستوائی سعادت و نیک بختی بو حاصلی گی سنگا کامیابی ستوائی کامیابی بو حاصلی گی سنگا جون ستوائی او دا جون دا مقصد بو حاصلی گی سنگا دا ٹولی یو خبری شوی خو ما مختلف رنگونا ولا ورکلا دا مختلف خبری نشی دا یو خبر شوی کدا تاسو د ټولي خبرې نه کوي صرف دغه خبره زین کې وساته کمال څه توایي او کمال به حاصلي کې څنګه ویری سمپل یو مثال در کوم ایزان د مونږ چې گاډي ګورو د مونږ چې موبایل ګورو د مونږ مخې ته لپټاپ چې پروت دی کیمره پراته ده لایټونه پراته دي دا ټول شی نه یو کس نه دی ایجاد کړی یو کس بجلی ایجاد کړله بل کس لایټ ایجاد کړلو اندرنګي یو کس ریاضي ایجاد کړله
وخت سره سره د ایجاد شوی دی. او بل کس چې کوم دی هغه لیپ ټاپ ایجاد کړلو. په دغه لیپ ټاپ کې هر یو کې که زه وایم چې سو کسانو ایجاد کړی دی، نو کېدای شي زه 200-300 کسان ساینټسټ یاد کړم چې د لیپ ټاپ مونږ ته پروت دی، نه دا دومره ساینټسټ مجموعی یو محنت دی نه یو بجلی دا فرض کا دا کمال دی چې ایجاد کړی دا. خو ته چې لایټ ولګوې تا ته بجلی نه دی پکار، مطلب ستا دی وخت کی فوکس چې کوم دی بجلی باندې نه دی، ستا لایټ باندې دی. او مخکینی کمال چې دی لایټ چې موجود وي ته دا وایي او لایټ شته او بجلی هم پکې شته. دین واټ دا لایټ چې کله لایټ اپ شي نو بیا به ته وایي چې اوس کمال ښکاري. دا بجلی چې کله ته لیپټاپ ته کې نو په دې کې رنګ هم ښکاري، رڼا هم ښکاري، بجلی هم پکې شته. خو کمال دا نه دی تا چې لیپټاپ ته کنه ته د لیپټاپ کار اغستل غواړې. اندرنګي بجلی هم ده، لایټ هم ده، لیپ ټاپ کمپیوټر هم ده، خو په دې کې یو پروګرام دې سره نه چلیږي. نه کده دا ټول شوی نه وي تا ته کمال نه ښکاري، ځکه دا ټول شوی نه چې تا راجمع کړل دې دپاره د راجمع کړل چې ته یو بله نتیجه دین اخذ کول غواړې. بل مثال باندې غور وکړي، سپین رنگ دی، تور رنگ دی او شین رنگ دی، دام کمال دی، دام کمال دی او دام کمال دی. دا درې واړه رنگونه چې راجمع کړي او ته دا وایې چې دا سپین رنگ دی، دا سور رنگ دی، دا شین رنگ دی، دا ته دی وخت کې نه غواړې. ته دا غواړې چې دا درې واړه رنگونه ما په یو ځای کړل، دا ما دې د وجې نه په یو ځای کړل چې صرف ما ته سپین نه دی پکار، صرف سور نه دی پکار، صرف شین نه دی پکار، بلکې زه د درې واړو نه یو بل رنگ جوړول غواړم. دا درې واړه چې تا په یو ځای راجمع کړل، اوس کمال څه دی؟ سپین کمال نه دی، سور کمال نه دی، شین کمال نه دی. د دو درې واړو په نتیجې کې چې کوم سلوریش سلورم شی په وجود کې راځي، هغه شی کمال دی. ویری سمپل، یو انډرسټینډ اټ رایټ؟ نو کله چې ته یسو شیونه راجمع کې، دې وخت کې مقصد ستا هغه یسو شیونه نه دي، بلکې د دې راجمع کولو نه ستا مقصد یو بل شی دی چې هغه حاصل شي. و سبق طرف ته راځم عزیزانو، تاسو توجه ور باندې وکړئ. یو جمادات دی، جمادات څه ته وایي؟ چې یو شی وجود لري، ګټه غر جمادات دی. دا یو رنگ دی، نباتات دی، ونې او بوټي دي، دا بل رنگ دی. حیوانات دی، ګرځي را ګرځي، جمادات نشي ګرځېدی، غر نشي ګرځېدی، بوټي او پانی او ونې نشي ګرځېدی، او حیوان ګرځېدی شي. الله رب العزت دا درې واړه رنگونه راجمع کړل، جمادات، نباتات، حیوانات. الله رب العزت ته یو سلورم شی مطلوب وو. ولې مطلوب وو؟ ځکه چې دا درې واړه شیونه د خدای رڼا حاصلولی نه شي، او د دې په نتیجه کې چې سلورم شی خدای ایجاد کول، پیدا کول، نو الله رب العزت ته په خپل تقدیر کې هغه د پاره یو خاص فنکشن متعین کړی وو. ایزانو دا درې واړه شیونه چې کوم شی جوړ شولو، دې ته مونږ حضرت انسان وایو. نو په انسان کې جمادات هم دي، نباتات هم دي، حیوانات هم شته. انسان کې جمادات دي، د انسان جسم ښکاری، وجود لري. د ته کمال څه دی؟ چې دی وجود لري نه، وجود غر غټ دی. نو په دغه کمال کې ته غر سره مقابله نشي کولی، ګټي سره مقابله نشي کولی، ټرک سره نشي کولی، وور سره نشي کولی، نو په جماداتو کې ته د جماداتو مقابله نشي کولی. نو ستا کمال دا نه دی چې ستا خېټه غټه ده او ته دنګ یې او ته طاقتور یې، نه. په جماداتو کې حسن هم دی، مثلا ګل دی، مثلا بهار دی. ته په حسن کې دغه شیونو سره مقابله نشي کولی، بې شماره جهتونو کې دوی تا نه زیات ښایسته دي. نباتات نشونما ده، نو تا نه ونه دنګه ده، دنګوالی صرف نشونما غټېدل دستا کمال نه دی. نو غر نه دم شکستو خوړو، ونې نه دم شکستو خوړو. حیواناتو سره، حالانکه ته د جماداتو نه، د نباتاتو نه، حیواناتو نه جوړې، خو که ته د سره مقابله کول غواړې، نو ته غر سره هم نشي کولی، ونې سره هم نشي کولی، خر سره هم نشي کولی، ګینډۍ سره هم نشي کولی، اوښ سره هم نشي کولی، اسپی سره هم نشي کولی، شیر سره هم نشي کولی، دم ته نشي کولی. نو ستا خپل کمال څه شو بیا؟ تا کې جمادات دي، خو ته د جماداتو مقابله نشي کولی. ته د نباتاتو نه جوړ یې، ستا په وجود کې نباتات موجود دي، خو ته نباتاتو سره مقابله نشي کولی. ستا په وجود کې حیوانان موجود دي، حیوانیت موجود دي، خو ته
حیوانات سره مقابله نشي کولی. نو جمادات، نباتات، حیوانات د دې وجود په نتیجه کې چې کله حضرت انسان پیدا شو نو الله رب العزت د تداو نه ویل چې ته نباتاتو نه جوړې نه ته به نباتات را جمع کوې، ته جماداتو نه جوړې ته به جمادات را جمع کوې، ته د حیواناتو نه جوړې نه ته به د حیواناتو خوی کوې، بلکې دا یې وویل چې ستا خپل وجود دی او ستا په وجود کې د ټول موجودات شامل دي، نه ستا کمال دا نه دی چې ته یو سټپ بیک وکې، ځکه ته خو ستا په وجود کې غیر موجود دی، نو ته غیر سره مقابله مه کوه، گو ہیڈ، ځکه ته خو څلورم شی ستا په وجود کې نباتات موجود دي، نو ته ونو بوټو سره مقابله مه کوه، گو ہیڈ، ستا په وجود کې حیوانات موجود دي، نو ته حیواناتو سره مقابله نه کوه، گو ہیڈ، واٹ از دیئر اہیڈ، یو یور سیلف، دا ہیومن، دا انسان. نو بیا د انسان کمال څه شولو؟ یو جنس دی، بل نوع دی. د انسان کمال جنس نه دی، د انسان کمال نوع دی. دا خبره آسانه هم چې بره ځای جنس دی او چې لاندې راځي دا نوع دی. فرض کا بلډنګ دی، دا جنس دی، او په دې کې ستا کمره دا نوع دی، خاص تا کمره دی، خاص تا کمره دی. اندرنګي چې بره ځای حیوانات تا سره شریک دي، چې لږ نور بره ځای نو نباتات در سره شریک دي، چې لږ نور بره ځای نو جمادات در سره شریک دي، چې لږ نور بره ځای هر وجود تا سره شریک دی، په دې کې تورک شولې. او ته چې لاندې راځي جماداتو کی، بیا نباتاتو کی، بیا حیواناتو کی، په حیواناتو کی انسان شولې، په انسان کی بیا امریکانی شولې، په امریکانی کی بیا مسلمان شولې، په مسلمان کی بیا پختون شولې، په پختون کی بیا یوسفزی اورگزی شولې، او په یوسفزی اورزی کی بیا اختر شولې، زید شولې، عمر بکر شولې. ګور اسمونه چخکت راځي، خاص کېږي، خاص کېږي. نه یو جنس ته جنس بره دی، جنس کی سره مقابله نشته دی، او جنس تا کمال نه دی، نوع ستا کمال دی. ته چې دومره ښکته راغلی ښکته نه، نوع ستا کمال دی. اوس د انسان نوعي خصوصیات څه دي؟ نوعي خصوصیات څه دي؟ زه یو څو مثالونه در کوم. خوش اخلاقي دا د انسان نوعي خصوصیت دی، او دا په حیواناتو، نباتاتو او جماداتو کې نشته دی. اندرنګي د عبادت جذبه فرض کا، د پاوی کې نشته دی. اندرنګي د بل انسان د پاره قرباني ورکول د پاوی کې نشته دی. دستا نوعي خصوصیت دی. نتایجو باندې غور کول دستا نوعي خصوصیت دی. اوس د خبره زه ختموم. ایسانو غور طلب خبره دادا چې د انسان د نوعي کمالات لکه ښه اخلاق شولو، لکه عبادت شولو، لکه جذباتو باندې کنټرول شولو، دا نیک خویانی چې کومې دي په نورو شیونو کې خو حیواناتو سره مقابله ممکنه نه ده، خو په دغه شیونو کې بیا دنیا سره ته مقابله کولی شي، ځکه چې ته آخري جوهر یې او په نورو کې، نورو مخلوقاتو کې دغه سلسله موجوده نه ده. خو که بہادری څه ته وایي؟ بہادری غصہ، د انتقام جذبہ، مشکلاتو کی بے خطر اور غرزیدل مقابلہ کول، اندرنگی فیملی کی پاتی کدل، یا د چا د پارا قربانی اور کول، کله کله دا شینه مونږ په حیواناتو کې ګورو. نو کده په خپل ځان کی کمالات دی، نو هر یو حیوان کی خونه، خو کله چې د ټول حیوانات مونږ راجم کو، مثلا سترګي تانه هغوی زیات نظر کوي، په شاوت کې بل یو حیوان بتانه زیات زوروري، او شاوت او کیدی شي جسم کمزوري وي، بل یو حیوان هغه به د شاوت کې کمی جسم بي غټي تانه، بل یو حیوان هغه به قوت شام ما بوی ولوغ تا قوت بي زیات وي، بل یو حیوان هغه به د مستقبل پیشنګوي کولی شي، هغه ته پته لګي چې یاره بلې هفته یو باران کیږي. مثال در کوم، یا پلنکی ځای کې تیل دی، پلنکی غر دی، پهغه کې تیل دی، نه د هغه دا قوت به تانه زیات وي. نو دغه شینه چې ټول راجمه شي نو په تا کې موجود دی، خو دا ستا کمال نه شولو. بیا دا کمال څه شی دی؟ بیا ایزانو دغه جملې ته زه راځم. دا ټول ښه شیونه چې زموږ په حیواناتو کې تقسیم کوو نو په هغوی کې موجود دی، خو دغه ټول شیونه چې کله ستا وجود ته راشي
نہ په دغه وجود کې دینه کمال الله جوړیږي، دینه کمال الله جوړیږي کله چې ته یو خاص مصلحت او منصوبه بندی مطابق دا کوي. څه مطلب؟ هغوی ټول دا شیونه کوي خو بریک ایکسلیټر یې نشته دی، هغوی صرف یو انداز سره کوي دا شیونه. ته ممتاز ولې چې دا شیونه په تا کې شته خو ستا ایکسلیټر هم شته دی او بریک هم شته دی، دا شیونه ته زیات کولی هم شي او تا ته دا هم پته لګي چې کوم وخت کې به دا شی زه نه کوم. څه مطلب؟ غصه په حیواناتو کې هم شته، په تا کې هم شته دی، خو هغوی ته دا پته نه لګي چې زه کله غصه وکړم او کله زه غصه کنټرول کړم او کله زه غصه ونه کړم. او انسان ته دا اختیار حاصل دی چې کله زه ایکسلیریټډ شم او کله ما ته دا کنټرولول پکار دی. نه دا چې کله د الله رب العزت د مصلحت او د تقاضې مطابق کوي نو دینه بیا کمال جوړ شي. کمال څنګه جوړ شي؟ ځکه چې ته د هغه د مصلحت مطابق کوې نو دغه عمل بیا ستا د روح په مری ستا اعمال نامې ته رسي او دغه شی ستا په عمل کې کمال پیدا کوي. نو بیا کمال څه شولو؟ ایزانو کمال دا شولو چې انسان د دغه حیوانیت مصلحت خداوندی مطابق استعمال کی، انسان د دغه حیوانیت خپل صلاحیت خپل غصہ خوش اخلاقی تگ را تگ کڑو وڑو کول نہ کول د دې ایکسلیریټر او د دې بریک دا ستا حیواني جذباتو مطابق نه وي بلکې د دې ایکسلیریټر ته خدای نه انسټال کړي چې کوم کار ماته کول پکار دی، بار بار کول پکار دی او تیز تیز کول پکار دی. او ته بریک هم خدای نه انسټال کدا وایي چې کوم وخت کې ماته بریک لکول غواړي. نه ستا ایکسلریشن او ستا بریکس دا به څوک کنټرولوي؟ دا به الله رب العزت کنټرولوي. او دا به الله څنګه کنټرولوي؟ هغه دپاره به مشق ته کوي. نو مشق موږ څنګه کوو؟ اوس پورې موږ ته دا پته ولیدله چې خاخه کمال دا دی، کمال دا دی چې موږ انسان نوعی خصوصیات چې کوم دي موږ په دغه باندې عمل وکړو. خو دا نوعی خصوصیات به انسان اختیاروي څنګه؟ نو ده دپاره دوه خبرې عیزانو یاد وساتې. موږ په دنیا کې اوسیږو، نه کله چې موږ خوراک سکاک واده بچی سکل وده کیدل خواهش پوره کول بیا خواهشات پوره کول کله چې دا شیونه موږ کوو نو زموږ کمال کې نقصان راسي، حالانکه دا شیونه هم ضروري دي. بل طرف ته عبادت مقصد دی، ریاضت مقصد دی، خو موږ په دنیا کې اوسیږو نه موږ دومره قرباني نه شو ورکولی. نو بیا دوه شیونه شولو، دا دواړه شیونه موږ په یو ځای څنګه روانو؟ ژوند هم تیرول دي او عبادت هم کول دي، د روزي روټي بندوبست کول هم دي. نو بیا موږ داسې کوو ایزانو چې بهیمیت جسم ته نه وایي صرف، بلکې ستا چې کوم خواهش دی دې ته بهیمیت وایي. دا بهیمیت به د ملکیت د فرشتپن په کنټرول کې ورکو. د خبرې ګران دي، ضرور نه دي چې دلچسپه وي، خو دا ډېرې زیاتې لازمې دي. موږ به د شریعت په مقصد باندې پوه شو. ایزانو لکه څنګه یو سپی یو خر او یو اسپه ته ټرین کوې چې اوبه د موجود وي او ته اوبه مسکه سوبرې چې ستا اواز نه وي کړی، لکه څنګه سپی خلک ټرین کوي. کله چې ته بار بار داسې کوې نو وي سپی خو تا ټرین کړی وي، نو هغه تا ته ګوري چې کله ته داسې وکړې نو بیا خوراک ته منډه کړي، سوبرې چې داسې نه وي کړی، یا تا وزونه یا نومونه دکې خودلي اے بی سی ډي او دومره سپی ولاړي، خو چې مالک ورته نوم وانلی بی کې هغه سپی خوراک ته نه راځي، خوراک ته منډه نه کوي. همدارنګه داسې دی چې موږ د سپی وتړو، حسد کینه بغض ظلم حرام خوري سستی تهمت بدعت غیبت قتل و غارتگری فتنه فساد فسق و فجور دا سپی دی. دا مونږ پنجرې کې پکار دا دی چې دا مونږ پنجرې کې بند کړو چې دا مونږ ځان لپاره استعمال کړو. دا الله مونږ کې پیدا کړې ولې دي؟ د دې وجې نه چې وی نیډ دیم. فرض که غوسه شوله که نه، یو کس و هغه خط کراچی نه راغلی ورته، او په کلي کې د خط پړاولو لپاره څوک نه و،
نو د مزل وکړل څو میلا؟ 12 میلا پیدل لارې ووهله چې هلته ورغلل. نو ویلو شاجی، شاجی به خلکو ورته ویل شاجی دا ختم راوړی دی که لږې راته پړاو کې چې څه پکې لیکلي دي. نو شاجی ورته وویل چې ګوره زه خو اوس مصروف یم او دلته ته انتظار کوه، زه به یو څو ګنټې وروسته راځم. ده باندې مازیګر پورې هلته انتظار وکړل. هغه ته دا پته مو چې دا سړی به 12 میله دوباره پیدل ځي او په تورې شپې به ځي، په دې غرونو باندې به واوړي. د کلو خبره کوم زه. او چې راغلو که نه شاجی، هغه نه باوجود دې خط ورته پړاو نه کړل. نو دی وویل چې زه جرګې ته ځم. اور نو دا کس راغلو نو هېرېږي مانه، او اووه میاشتې وروستو خط ورته ولیږل دغه شاجی ته، او ښکته لیکلي وو په قلم یې خود فلان فلان. نو ده بیا خبره کوله په مجلس کې، ویل چې کله شاجی دا وویل چې ما سره ټایم نشته دی، نو ما ځان سره قسم وخوړل چې څو پرې ما خط نه وي زده کړی، زه به کلي وطن ته نه راځم. او دی لاړلو خط یې زده کړلو، بیا کلي ته راغلل چې خط یې هغه ته ولیږل چې حاجي صاحب په قلم یې خود پلانکی او پلانکی. نه که ده کې دا غوسه نه وه که نه جی، ده به دا نه وی زده کړی. خو ده غوسه کې دي شکنځل مزره، دا اسانه خبره ده چې ډېر اسانۍ سره غوسه ته وبسته. خو ده غوسه ده طاقت چې ده ته کله را بند کړې او بیا دې ته ته منصوبه بندي ورکې، نو ده غوسه ده ډېر لوی طاقت دی. فرض که کله چې دغه پتیله په اور باندې پرته وي، نو ټوخ ټوخ کوي که نه؟ ټوخ ټوخ ده طاقت نه دی، خو ده ټوخ ټوخ کوي. د باپ د سټیم دشت کنټرول کې چې دا تا کنټرول کې دوی ته استعمالولی شي. نو په انجن کې څه شی دي؟ انجن په دغه اصول باندې جوړ دی، د سټیم په اصول باندې جوړ دی. اندرې کې هوا چې کنټرول کې، هغه بیا ته استعمالولی شي. حرس دا چې کنټرول کې، دا ته استعمالولی شي. بیا فاستبقوا الخيرات، نیکی کې حرس کول چې حرس نه وي نه ته مقابله نشي کولی. اندرنگی وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون، قرآن مجید لسٹ درکڑے دے چھ بدیش ان کے حرص ہوگا. اندرنگی دا غصے معاملہ دا، اندرنگی دا جنسی شہوت دا پروکول معاملہ دا. نا اسلام دا ٹول شئینا تا تا یو خاص انداثر ارگنائز کردی دی چھ دا ٹول شئینا کوا، کم حیوانی صفات چھ پتا کی موجود دی خدا پا طریقے باندی کوا. خدا اتداوی لی دی چھ شہوت پرکا خدا دی طریقے پرکا، حرسم پوره کا خو په دې طریقې پوره کا، غوسم وکړه خو په دې طریقې وکړه. دا ټول شینه الله رب العزت موږ ته متعین کړی دی. نه شاه صاحب دا خبر دی څنګه کوي؟ شاه صاحب دا وایي چې تاسو د بهیمیت د غصبې چې را کنټرول کوي، وایي د دې طریقه دا ده چې ستا ملکیت د سنجیدګۍ سره بهیمیت طرف ته وحی وکړي، بهیمیت طرف ته د وحی وکړي. ستا ملکیت ته بهیمیت نه مطالبه وکړي چې ته به زما تابعداري کوې، دا تاسو مراقبه هم کولی شئ. داسې دا وایي چې جسمه تا دپاره ما دا ده وکړو، نن نه بعد به ته دا کار کوې. یو غټ لیست مور کوه، کوم شی چې ستاسو بد عادت وي هغه ته فوکس کوه. نه به سرکشي کوې او نه به تعمیل حکم نه انکار کوې. او دغه ملکیت بهیمیت ته دا وحی وکړي چې ته دا کوه او دا مه کوه، دا کوه دا مه کوه. یو مثال یې در کوم. ملکیت چې سهار لمونځ ته ونه کړې، نو تا ملکیت ته ناشته ورنه کړله، او ته ماسخوتن ووایې، ستا ملکیت ستا بهیمیت ته ووایي چې ته به سهار لمونځ ته پاسې، هر څه به کوې خو فرایضو باندې به سمجوته نه کوې. دا تباهي ده، دا وور دی، دا مصیبت دی، دا لړم او مار دی. دا تا روح جسم ته وویل، او سهار چې ته راپاسې، اے جسم د خوشحال نه دی، جسم خوب کول غواړي. خو چې دې وخت کې ته مقابله وکړې او اودس وکړې که نه، او مونځ وکړې که نه، بس روح ته خوراک میلاو شول، د دې خولې کې به د یو خاص ذایقه پیدا شي. او دغه ذایقه چې ته قایم وساتې، نو سهار لمونځ ته پاسېدل بیا اسانه شي. او چې ته سبا بیا داسې وکړې، بل سبا بیا داسې وکړې، بل سبا بیا داسې وکړې، نو ته چې کله څلوېښت ورځې پر مسلسل داسې وکړې که نه، د څلوېښت ورځې فضیلت ځکه دی مسلسل داسې وکړې، نه سهار لمونځ ته پاسېدلو دپاره ستا جسم ستا د فرشتپن او د ملکیت په کنټرول کې راغلو. دا سپی تا ټرین کړلو سهار لمونځ ته پاسېدلو دپاره. اندرنګي د روژې معامله ده، روژه را روانه ده، نو ملکیت وایي جسم ته چې منمه خوراک ستا ضرورت دی، منمه جنس ستا ضرورت دی، منمه بچو سره لوبیدل را لوبیدل او کېناستل دا ستا ضرورت دی. خدا یو میاشته ده، او ملکیت
نه بغیر جسم وخت نشي تیرولی. دا دواړه لازم دي. تابیداری به کوې ته، دا سرکشي به نه کوې. او پلیننګ دا دی چې زه به درې ځله قرآن ختموم او زه به یو دوه کتابونه مطالعه کوم او زه به اعتکاف کې کینم او زه به دا کوم. نه، تا جسم ته خبره وکړه. اشرف علی تانوی رحمۃ اللہ علیہ یو ځل چا راغوښتل، علما بیې راغوښتل او په واپسي کې بیې ورته چادر او کپړې او پیسې ورکولې. نو کله چې دی هلته ورسېدل مجلس ته، په واپسي کې دې انکار وکړل. هغه سړی ډېر بزرګ و، نیک سړی و. بزرګانو ته دا پته وه چې چا نه به تحفه قبولوي او چا نه به نه قبولوي. نو هغه وویل چې چونکې زه چې کله راتلمه، زما په ذهن کې دا رالو چې دا خو هغه سړی دی چې تحفه چادر او کپړې مو پیسې هم ورکوي. نو زما په جسم کې دا زما ما ملکیت ته وویل چې جسم ته ووایه چې ستا خېټه چېرته هم نه ډکېږي سپیا، او نن به تا زه محروم ساتمه. دا زه خپل اندازه تفصیلوم، دا نه چې دغه ټکي دغه دي، خو هغه دا وویل چې زما په ذهن کې دا خبره راغله. نه ما وویل چې زه به تا ته نه درکوم، نه دې د وژې نه ما ته سم نه دي پکار. هغه ځای نه دی لاړل. هغه سړی هم ډېر هوښیار و. هغه چې په ریل ګاډي کې دا کینول، نه یو نوکري ورسره کینول چې ته ورشه. او دا نوکر چې دی سل یو نیم سل میله په ریل ګاډي کې ورسره ناست و. کله چې دی کوزیدو، نه ویل چې شیخ صاحب اوس خو چونکې تا ته دا پته ده چې هغه څه در نه کړل، او هغه ما ته دا ویل دی چې دا تا ته څه در کوم. هغه وخندل، بیا تینه قبول کړل. نو که دا سپی مونږ کورې کړو که نه، بیا به هغه شی مونږ ته میلاو شي، خو طریقه به مختلف وي، طریقه به مختلف وي. نو اوس زه ګورم چې تاسو د خپل د جسم تاسو څنګه ټرین کوي، تاسو دغه حیوانیت او د بهیمیت حیوان پن دا تاسو څنګه کنټرولوي. نو زه اولنۍ خبرې طرف ته راځم. ما ویل چې نن به دوه شیان مونږ زده کوو، کمال څه ته وایي، نه د انسان صورت نوعیه، تقاضا نوعیه چې د انسان څه دپاره پیدا دی، او دا به حاصلېږي څنګه، دا کمال به حاصلېږي څنګه. حاصلېږي به داسې چې ته د جسماني ضروریات دلته د ملکیت په لاس کې ورکې. اے جسمه، ته هر یو کار کوه، خو په داسې طریقې مه کوه چې ماته نقصان وي. اے ته جن، ته خپل شهوت پوره کړه، خو په داسې طریقې پوره کړه چې ماته تکلیف نه وي. نو که ته زنا وکې، ستا شهوت پوره شو، خو بهمیت ملکیت ته تکلیف دی. نه ته چې خپل واده وکې، نه ستا ضرورت هم پوره شو، ملکیت ته هم نقصان ونه رسېدل. خوراک وکړه، ستا ضرورت دی جسمه، خو حرامه مه خوره، ماته تکلیف وي. مرداره مه خوره، ماته تکلیف وي. اے جسمه، غصه وکړه، ستا ضرورت دی، خو په چا باندې وکړه، او کله وکړه، نو زه ورته ګوره، ځکه چې ماته تکلیف دی. عزیزانو، نن نه بعد چې کله یو کار کوې، دا سوچ کوې چې د سره زما ملکیت زیاتېږي او که زما بهیمیت زیاتېږي. شاه صاحب د ټولو سلسله ډېر فلسفیانه انداز سره کړې ده، او ما ځان سره مقابله وه چې دا خبره به څنګه اسانه وم. امید لرم چې لږ به زه اسانه وم، او لږ به تاسو مشکل سبق قبولوې، نو موږ به بشمره شیونو سره حل کړو. الله رب العزت ته موږ او تاسو ته شعور نصیب کړي، کمال نصیب کړي. السلام علیکم ورحمۃ